وګوري دې مخته څنګه یو تصویر راوړی شو اول راځو په میجک مین ټول باندې دا ځای راخلو بل ځلې آټو سلیکشن دا ځای راخلو صحیح شو که نه دا یو سکرین لیونه دي اوس بیرته راځم دننه عکس انتخابوم نو سلیکټ مینو ته ورځم انورس داخل انتخاب شو که نه بل ځلې کاپي شو که نه نوی صفحه جوړوم یو اے فور او دلته پیسټ پیسټ ښه او بیا راځم بل عکس راخلم لکه دا عکس تاسو هلته وړل غواړئ که نه نو کولی شي پلیګنل ټول باندې یا پین ټول باندې دا داسې انتخاب کوي ګوري رائټ کلک میک سلیکشن اوکے کاپی کی دا او دی دا نه پیسٹ کی پیسٹ دلتا وای کنه دورا بل دا دل تک دی او دا شات وړي څنګه شات وړل کی درا سره لاندې راځه او دا دا دل تک دی ګورې اشاو فاتح پنسل پاک باندې څه کوي پاکوي دا خو سخته نه ده کنه د دې پوه شوې ټول اخلی بنده ده سخته و همداسې هر تصویر دې سره تاسو سیټ کولی شئ اړولی شئ او بل نیک ٹائی گلاسز چشمے بور دکے رما کم ڈول چشمے داس وغیرے مفت اللہ خلے دل دیکھ لے آؤٹ سائڈ اللہ گھاٹا ہے گھاٹا ہوئی دمرا یہ خبر ہے دیکھ پائے لگ گھاٹا ہوئی کنٹرول شفٹ نہیں سی دیکھ پائے گھاٹ سی آخ پائے لگ کوڑ کے شی خان ڈرائیور کا نا کنٹرول ای او بیا قبل سے پکرا چوئی خدای طریقہ وانو چې هر یو کده استفاده کوي د طریقہ دا ښه بل هیر وخت دی وګوري دا وخت یو بل ته تاسو تیاروئ تصویر پیدا کوئ تاسو دا تصویر دې ته ریډي کوئ ها نو څه کوئ چې تاسو همدا راخلئ دلته ږدئ او دا مخ لږ ورته غټوئ یو خبره ده چې دا مخ د دې ویښته دې خواته اړوئ کنټرول ټي رایټ کلیک فلپ هاریزنټل دومره ښه او لږ ښکته کوئ او هغه نه هغه شاته باقي ځایونه له منځه وړئ نو څه کوئ چې د دې فیصدي لږ کموئ او آلټ دا کلان ټول راخلئ او آلټ کلیک دا نور څنډې له منځه وړئ ښه دې منظرې کې درېږي وګورې چې هغه څنډې څه وشي له منځه لاړ شي یا دلته وګورې دغه برخه ده یا وګورې آلټ کلیک کوئ دا نورې ساحې تېرې له منځه وړئ ښه او بېرته دې فیصدي ډېره وی ده دا وګورې دغه ځای لږ دا نور ویښتانو رنګه که نه نو آلټ کلیک کوئ تاسو په همدې او دلته یې مر کوئ چې هغه سره یو برابر شي ښه
او پور تفانه مخته هم لګ لاندې را کش کاږي نو څه کوي چې داسې لګ کته کوي ګوري صحیح شو کنه او لګ را تغیروي څنګه تغیروي کنټرول ال او لګ روښانه توي یا توروي نور او یا اوپیسیټي ورته کموي ښه شوی دا وخته نو هر سیستم چې وي تاسو لکه راځو یو بل کار ته دل تم کول شي تاسو یو لباس تیار کړئ کنه دې د پاره هر رقم سره شي ما غره په صرف څنګه کوي اول کچېره په میجک وینډو باندې ونو شو ګر داټو لاغستل کیږي ها سکیږي داټو ل انتخابيږي نو موږ په پینټول باندې بیا د سره دا انتخاب وو داسې ګوره صرف نکتائی پر دیکھا کنور بھی دا سے نکتائی نہ لگے گا یا کنقا رائٹ کلک بھی تھا میک سلیکشن دا کاپی کوئی او یو اے فور ورا کتے وڑی پیسٹ اگری دا لگ ریزولوشن دے دیر ضعیف دا وستاس څه کوي چې بلک صرف سره راوړي څه کوي صرف د بل تصویر تاسو یو سر پیدا کوي ها یا د بل تا یو بل پیدا دلته به مراد تصویر خواهو بری میجک وین تول باندې داستنده راخلی سوی شو بیرته انورس کوي دا سلیکت مینو انورس کاپی پیسټ هیڅ او دا سید لګ لوي وای نو تاسو کوي چې دا شاته وړي کلک کوي دا شاته وړي خاطر هغه پورې جوړوي چې دا دې نکتای وګوري چې دا سندې له دې سندې دلته دې سندې سره برابر شي ښه لکه وګوري دا سندې برابر ده خو دا بل نه ده دا دومره شو کنه وګوري دلته پرېږدي نو بیرته پنسل پاک راخلي او دا اضافي سندې ته لمنځه وړي بیرته دا راخلیم دا منظره پینډول باندې دا اضافي شیان له منځه وړئ ښه یا داسې کلک کوي ګوره دا تور ځایونه دي دا له منځه وړم ګورې بیرته دا مسلومه داسې رایټ کلک میک سلیکشن او ډیلیټ کوم ځای نه ډیلیټ شو ډیلیټ کنټرول زی ډبل نه ډیلیټ وګوره اوس صحیح شو او کولای شئ چې تاسو بیا ودرېږئ دلته که نه په دې منظره کې که نه په دې عکس کې وګورئ دا لږ غټ کې وګورئ دا دا غاړه ګورئ دا څنډه دلته تور ډاټ باندې زه په نښه کوم دغه ځای او دا ځای باید د دې خنقاق د څنډو سره څه شی مساوي ښه لګ لوړاوي وګوري دا سنډه او دا سنډه باید څه شی یو بل سره لګېدلی وي او دا سنډه په دې حقیقت د سنډې سره باید څه شی شوی لګېدلی نو څنګه یې برابروي تاسو وګورئ دا عکس راوړئ دلته وګورئ دا سنډه د دې سنډې سره څه شی شو یو برابر شو که نه خو دلته پاتې ده دا څنګه کوئ یا بدای چې دا تصویر تاسو داسې روټیټ کوئ چې لږ ښکته دې شي صحیح ده دا بیا هم صحیح شو خو لږ یې غټوئ چې دلته ورسېږي ده وګوري لرې نه موږ وګورو چې دا عکس باید غټ نه شي ښه مه غټ نه شي کولای شي چې په دې عکس ودرېږي او کنټرول نه شي صرف دا یو څنډه ورته تاسو نږدې کړئ ګورئ وګورئ دې خوا نه کنټرول کلک کړئ دې خوا هم لوی کړئ ګورئ او کولای شي عمومي بار هم د دې وړوکی کړئ تاسو وګورئ او لږ دې خوا راکشئ او لگ نورم دا وڑکے کے چی صحیح ہو لگیں گے کنا
لگ دے پہ روڑے تقریباً دمرہ برابر رہا ہے تھا دا ڈاٹو نے بائی دمدے سارا برابر ہیم پھر سل پاک وحی بیر تھا پہ دے بل دانو ریفنڈ دے دے لمائن لرون وګوري دا غاړه سپینه پاتې کړه تاسو کوي چې الټ کوم دا کلان ټول اخلي الټ کلک کوي دا پورته خانه ده لږ لاندې راوړی ښه داسې پوه شو چې دا تر څو مکمل لاګ پوره شو یا دا سر نیم برابر وي ګوري پوه شو کنټرول کی بیرته خپل ته وګوري دا سره وخت یې سره کوم له منځه وړي دا پینټور راخلی کلک دلته سلیکشن جوړوي ته ښه یو دلته او الټ کلک بدلتے اور کلک بھی دیتا ہوں تو خدا یا ہم دلتا دا سٹائل کی پرے دیکھا بیر تو رائٹ کلک میک سلیکشن اور ڈیلیٹ ہوئی اور بیر تو تاسو انوار سرا دی سلیکٹ مینو انوار سم دا کلان تو راکھ لئی اور کلک دین دن رنگ راکھ لئی بیر تل دور پیچھے دا سروا لے لمائن دا ٹوٹلی لمائن دا لارشی سیشو دانو سن نیم جوڑا ہوئی پین تو راکھ لئی الٹ کلک اور الٹ کلک بہتا ہے میک سلیکشن اور دا ہم ڈیلیٹ ہو صحیح شو نو دا دے ایک سیٹنگ دبر اعظم یا بیک گراؤنڈ اور تا جوڑا ہوا دا سی بیک گراؤنڈ دا نہ کہنا یار دا سی بیک گراؤنڈ اور بل دمی دا سی کو تو ٹوٹل اور گریڈر رکھ لما کشتا کرنا تو دے سن دا صحیح دا کنٹرول اے دا سی اور سٹور لائر ہم جوڑا ہوں اور دا اور بیا سکوں کن سلیکٹ ہوں دا سکوں کنٹرول کلک سلیکٹ شو کنا بل زلی رازم وہ ہمیں ٹرانسفر سلیکشن شفٹ وارڈی سن جدا دے وڈو کے اور بر کے ہم وڈو کے او دا مطلقہ ڈیلیٹ ہوں صرف دا دے پاتے شکا بل زلی دے نم لکھم ٹائپ ٹول راکھنم کنٹرول ڈی دل تلی کم سر راخ لگی کشکا کی تلی پر رکھ لگی دا بارڈر ہم کولا شجی تاس تغیر کی خواہ کنٹرول کلک پا دے بارڈر او خاص تو رنگ ورکی ہر بکسی ٹائپ ٹول ہم دلتا پریل دے صحیح شو کانا اور آدھے سیو آس ڈسکٹاپ کے جو بگ فارمیٹ کے سیو ہوئے اور بس کلاس کنٹرول کیو بن دایا صحیح شو کانا بس بھائی